چې الله به درته پټې ښودي، الله پټ دی نو تاله به اوبه هم پټې درکوي. نو چې کوم کوټې ته به ننوته مور به ورته اوبه پټې ښودي، بیا راوی بس کوي، جامې به خیرې نه شوې. بچی جامې دي خیرې نه دي، الله نه وغواړه کنه جامې شابه، یا الله ما جامې خیرې نه دي، مال دا جامې پاکې راکړه، دا لاله الله پاک صفا کا، الله کوټې ته ورشه، مور به ورته چېرته تولې لاندې ښودي چې به اوچته کړه جامې به واغوست. د دې ماشوم ورو ورو دا عقیده جوړېده. ولې الله داسې کولی شي؟ ښه، بالکل داسې کولی شي، خو دنیا دار الاسباب دې داسې کوي نه، یعنی کولی شي. یو صحابي کور ته لاړ، بی بی ته وایي روټۍ راوړه، او ته روډۍ نشته کم ده، تا څه راوړې؟ څو ورځو نه درته مزدوري کوه، ته جومات ته نېغ ځیر راځې او مزدوري نه کوې، چې ډوډۍ وخت سي ډوډۍ راوړه. بلال لال جومات کې الله تعالی سوچېد، یا الله زه خو مزدوری نه یم، زه خو مزدور یم، ما ته خو چل نه راځي د مزدوری، خدای روټۍ به راکړې. بیا راغې کور ته، ښځې ته وایي ښه دی روټۍ، وایي ته څنګه روډۍ ده کم نه، تا څه راوړې دی؟ وړه کور شته د مالګې پورې، کور کې څه نشته، نو څه راوړه؟ کېدله پخا کم کړه. دی بیا لاړ جومات ته، ښځې ګمان وکړ چې د مزدوری ده، لاړ لږ ساعت پس بیا راغې، ښځې روډۍ تر ته لیونۍ که مونږ ته لیونۍ ښکارو. بیا لاړ، یو دوه درې ځله لاړ راغې او د الله نه سوال کوي. نو چې کور ته څنګه راغې، نو بی بی ورته یې سړیا راشه، او ناشنا کار شروع شوی دی. وی څه وی میچن تاویږي، پخوا به خلکو د وړو په میچن کول، او تقریبا هر کور کې یو میچن لګېدلی و. وی میچن تاویږي، نه سړی وینم او نه غنم بورۍ وینم، اوړه کې راغورځېږي او ټول لوښي مې ډک کړل د وړو نه. او اته ورشه وګوره، تنور تنور کې ډوډۍ پوری کېږم او رانړېږم، نه مې پیاله ولیدله او نه مې سوپ ولیدله وړو، بلا ډوډۍ مې راونړولې. داسې چل دی. او ته وایي ښځې تا خو مزدوری کوه، ما دو رکاتو نفلو له زور ورکړی و، دا زما د دو رکاتو نفلو برکت ته چې ته یې ویلې. الله دا کولی شي، دا نه خو دنیا دارالاسباب دی، ته به داسې نه کوې، ته به خپل اسباب لټې او د اسبابو نه پس به د الله نه سوال کوې. غنم به کرې، بیا به د الله نه سوال کوې چې خدای ماله پکې ډېر برکت واچوه، او به خور به کې الله نه به سوال کوې ماله پکې برکت واچوه. خو دا مور د دې بچي هغه عقیده برابرۍ او جوړۍ ولا، بس د ماشوم سوچ راغلی چې دا مال هر څه راکوي، خو مال الله راکوي، پټ دی نو پټې راکوي. یو ځل یې دا مور چېرته رشته دارانو کره تللی وه، هلته وریاد شو چې اوهو، نن خو ما بچي ته نه روټۍ پټې ښودې ده، نه مې ورته اوبه پټې ښودې دي، او بچی مې تللی دی مدرسې ته، دا خو غرمه شو اوس به راغلي، اوهو دا څه غلطي شوې ده. خدای پاک، دا خو مې نن بچي خدای خبر کې الله تا ته څومره لاسونه اوچت کړي، او څومره فریاد به کړي پروردګاره، او څومره جړا به درته کړي رب العالمین. یا خدایا، چې زه ورشم چې زما بچی لانی راغلی، یا خدایا نن خو زما ټول راز به زما فاش شي، او ما ته وایي چې مورې تا خو به تا راته پټې ښودو، الله به دې یادو. نن چې ته نوې ډوډۍ نشته، یا خدایا زما راز فاش شو. یا الله، ازما بچی به څومره تا ته جلا کړي، څومره به کوټې او بلستنې او مارې او تولیادې لټولي، بله پړونې راکاږي راکاږي راورسېده. چې راله ویې کتل بچی ناست دی، روټۍ ورته پرته ده. شکی خوشوا، بچی څنګه چل دی؟ څه وخت راغلې د مدرسې نه؟ وایي مورې راشه کنه، نن خو ته نه وې، زه خو چې رالم دغه مسلې ته وختم، الله ته مې خپل رب ته مې لاس اوچت کړ، یا الله نن خو مې مور هم کور نشته، ماله روټۍ راکا. مور چې کوټې ته لاړم، کنه ناشنا ډوډۍ خدای راکړې ده، نن ته نوې بل شان ډوډۍ ده، خوشبوئی ترې روانه ده. د میوو ته وګوره، میوې فروټو ته وګوره، ترکارو ته وګوره، جوسونو ته وګوره، راشه کنه مورې تم پکې نن وخوره، ناشنا سیزونه راکړې دي. بس مور پوه شوه چې زه تېره منځه باقي ووتم، زما د بچي د الله سره کنکشن ولګېد، خبره ختم. هغه بچي نه خدای پاک څوک جوړ کړل؟ خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ، لوی شخصیت دے خدای جوڑ کر. مونگ بچی تاقید چاہتا ہو نا خواجہ، مونگ تصو آئیو علی بچی شابا گوارے خر کے دخارہ کمی کنا گوگی دے پرے کولو دے اتر بور ترے گورا کنا سنگا لینڈ کروزر کے گھر دے، سنگا ٹوڑی کے گھر دے، دقا سے تکلشا چې بس پیسہ را پیدا کے دا آغا پا ذہن کے لنبی مونگ دا سوچ کروا چو چې پیسہ پیدا کول دی پا ار طریقہ چھے کرپشن دیو، کرشوت دیو، کغلا دیو، کڈاکا دیو،
که پردی کوروال دی او که دا چانه چیلی پتول دی او که میخه پتول دی او که دا جماعت تا پکی پتول دی او که دا جماعت تا قرآن شریف پورا که دی او برا ورقی جو بلا پراکو دی ار سچی خو پیسه پیدا دی مورم و تدا او یا پلان و تدا و دی کار نکی دا دا اور نبچ کول ندی دا اور تا غرزول دی غرزون رب العالمین فرمائی نا او انفسکم و اهلیکم نارا بچی او خپل اهل عیال به د جهنم د اور نه بچ کې او د ټولو نه بهترین او اسانه فارموله د جهنم د اور څه ده چې بچی قرآن شریف ته کېنا قسم دې چې د کوم بچی خلل الله په کتاب باندې لکېږي دا ژبه به خدای د جهنم په اور نه سوځي ان شاء الله د کوم بچی تندې چې الله ته په سجده لګي رسول الله مبارک فرمائی وی کم تندے کے ما تا اللہ تا پسجدہ لگی دا جہنم اور نس ولا دا بخاری حدیث ا تندے اللہ تا ولا دا بچی تندے ما اللہ تا ولا خپل تندے رب العالمین تا پسجدہ باندې ولا منظور تا وقا قران تا راش حافظ کی جو کلا قران شریف قران تے زکا دا قران برکات اوہو د دین برکات او د شریعت برکات د فرشې برابر نه خلق زمون په غلطه روان دي الکه وی اب بچی نه حافظ جوړ کا عالم جوړ کا کوئی کا عالم او حافظ مې جوړ ډوړای ودا کړي پرې د سرکاري افسر به جوړ کم او لو شی به انجینیر او ډاکټر به جوړ کم ډوړای به ملاویږي او کبه تی مولا جوړ کو طالب به جوړ کو ډوړای ودا کم دی نه وای خدایا مے کدمون دا ڈوڑے نہ خبر شو تو بے بابا ڈوڑے ہڈو نہ دنا من اخلاص کرتا سو سو فور چرگارو تبئی ہمن گا اوپر مولیا حقیقت دا تے اس پہ گلا نخرے کو دا پارامے دے نہ کرو دا کرنے دا خوارا خودے من لا رہا تے رشتہ دا تے بے لا اپے سے نہ تپو سو کدے کمر پر رہا تے رکھ لے دی علماء نو تاسو که خدای ولا سونه خرو دی ور کړی عزت د خدای سره دی رزق چا سره دی وای لک شاو سره وای لک نور شاو سره وای او جون چا سره شاو سره وای مال چا سره ډوډه چا سره جون چا سره روغ صحت چا سره چا سره خدای سره دی او ته د خدای قران ته او د خدای دین ته ناس ته تعالی باندې به خدای پک سکے نه به درکې سپیلا خو خدای ورکای خنزیر له خدای ورکای کافر له خدای ورکای یهودی له خدای ورکای منافق له خدای ورکای مجه د خدای قران ته ناس یغلب نه ورکای نو زمون خپل سوچ دی مون وای بس راشه سیوا افسر تک تاسو سره ته جوړ کا ډاکټر هم جوړ کا دا ضروری سی دو نه دی دا ردی دی زمانی ضرورت ته سینس دان هم ته جوړ کې انجینیر هم ته جوړ کا خامخابه جوړه ځکه نن سبا د دغې سیزونو دی وطن ته د علاقې ته ضرورت دی خامخا جوړ کا د سکول افسر هم ته جوړ کا کالج افسر هم ته جوړ کا بیک اپ دا چې صرف د دنیا نظام دی دا حلال په هغې کې وردن نه کا خو یو بچی علم ته مباسه کا د خدای د قرآن هم ضرورت شته الله سره هم مینه وکړه که نه یوازې پیسه خو نه ده خدای سره به مینه کول غواړم ار سمون له الله راکې نو موږ به الله سره مینه نه کوو د الله مینه سره د الله قرآن سره مینه کول د خدای مینه دا ده چې د الله پیغمبر سره مینه وکړي د خدای سره مینه دا ده چې د الله دین سره مینه وکړي نو موږ ټول عمر په پیسې دي او دولت دی او د سکول او د کالج سبق دی وایه پې او څلورو کې یو کس خو مدرسې ته راولې یو کس نه حافظ خو جوړ کړه یو کس نه عالم خو جوړ کړه وګوره بیا میدان ته چې روزي خدای ورکوي او که روزي ولا الله نه ورکوي عزت خدای ورکوي او که عزت ولا رب العالمین نه ورکوي دا ټول خدا خدای په لاس کې ما الله په قرآن شریف کې فرمایي اے د ایمان خاوندانو تو انفسکم و اهلیکم نارا خپل نفسونه او خپل اهل و عیال او بال بچ د اور نه بچ کې دا زمونږ د علما کرامو نه چې خدای پاک اے د قرآن شریف د تلاوت برکات ته تګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل د قرآن څونه د برکت خاوند دی او پخپل به د قران شریف تلاوت او په تهجد او عائشه صدیقه فرمای وي دومره اوږد تلاوت به کو حتا توربت قدماه يخفي مبارکي به پرسه او ور سره به جلل ول جوفه عزيز كعزيز المرجل سینه به داسه قرار کوله کټوي چې قرار کوي
سمعنا لوي شخصيت سرى ذا غير قرآن تمحتاجة ذا قرآن شريف تلاوت حضرت أبو بكر الصديق وحضرت عمر فاروق بتلاوت ذا قرآن شريف تو نن زمان پا كتاب كي تيش نن پا ترمیدی جلد اول کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو ذا پاد ابو بکر صدیق چکرو لگو اگر ذا قرآن شریف تلاوت تو ابو بکر بیگا خو میں پستا پا خوا چکرو لگو تاو تخوڑے رو رو لگیا تخفض من صوتك اواز دې ټیټو او ورته سوي قد اسمعت من ناجيتو الله رسول چې کوم خدای سره زما رازداري دا غته مې اور او زما پټم اوري وي ارفع قليلا لكم دي اواز چت يا ورغه وي عمر اي پتان بیگاره ته شو او تا خو ډېر تیز اواز کو تلاوت ته کو او ته سوي وي اوقذ الوسنان او تر دې شیطان وي شیطان مې تختو او دې را پاسور ويخفض من قولك قليلا لغن دي واسطتك دي وطنو نوي كده شبه ولي زان قلوة خوب ولي نكوة حضرت ابو بكر صدیق تلاوت كي حضرت عمر تلاوت كي حضرت عثمان رضي الله عنه شهيد دا قرآن شريف دا پاسا دي باغيان تي سو دي مرق پسي گردي اغلائي دا قرآن شريف تلاوت كي او بيت الله شريف تا ننوت پا دو ركاتو كي دو زل قرآن شريف ختم کرده دو زل امام شافعی رحمت اللہ علیہ در مکی نہ مدینے منورے تشپال سورہ مزل کرے دے او پشپال سورہ جو کہ شپال اس کرتا قران شریف ختم کرے جب حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پر رمضان کی یوش پہ ختم نہ کر یو ختم میں پتراو کے کہو او جے تراو نہ بفارش ہو د نفل نیت پہ اترو و دو رکعتو کی بے دو دل قران شریف ختم شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ شپک گھنٹے کے با قرآن شریف ختم نو علماء فتوہ ورکلا وی تشپک گھنٹے کے سی قرآن شریف ختم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یو صحابی دے حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ اغلا دا درو روز اجازت ورکلے کہ درو روز نظر بنا ختم ہے سر پا صحابوں کے لئے یو لدہ درو روز ورکلے او تشپک گھنٹے کے ختم ہے دا خام خاتان حرفونا پاتی کی گی او سایتونا پاتی کی گی اگوی ما تکینے کمی ختم تخا او که ختم نکنا بکن دا دیلی جامع مسجد کے حافظان قاریان و عالمان ور تکین استل چا و تا پیاد و غد کے خود او چا قرآن شریفونا ناوان استل ما زگر دا مانزن پس شروع کلا ما زگر نپس ما خام پر سم رٹی چی اگدر وزیر یونی مگن رٹی دیل مزیاد پیا پاو کم دو گیا ما زیگر ماندن پس شروع که الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم دا ما خام باگ گینو ویلی که وان ناس تیه قرآن شریف ورو رسل ویدستا کرامت دا کل خبر اینجا نوزا اکثر طالبانو دارد ویچی شاہ اسماعیل شہید سید اغیر پا دمرا ٹیم کی ویلی شید نو امام ابو حنیفہ سید سمرا دا کرامات و خامن یا حضرت عثمان سید سمرا لڑو کرامات و خامن اغیر با قرآن شریف نشو ختم ہوئی نو قرآن شریف تا خپل بچی کینا وی خان و خپل و زنانو هم دا قرآن شریف تلاوت کوئے او پا خپل و بچو هم دا قرآن شریف تلاوت کوئے او پا خپل هم دا قرآن شریف تلاوت کوئے او دا دے حافظ سیبنا دا دن طریق چل دا کیو گو رکنا نن کد دا قرآن نعمت دا سرنوی نو دی بنن سو نن بتا سورا دا قدر کو چی دا سب قدر کوئے سمرا نابینا دی او پلارو کو سوک سوالو نہ کہے سوک اخواز دیکھا ورکی اے پی جی سیب اخواشا اے لون دا اخواشا اے پی جی سیب دے اخواشا اخواشا پلار کے سوال کہے او کم حاف نابینا چی اغتا اللہ پاک دا قرآن نعمت ور نصیب کی قسم پا خدای دا اغدونا پروٹوکولی جدونا استاد وزیر اعظم ہم بولی دیشتا قسم میرا تا خوان ولی دا وزیر اعظم پروٹوکول دا تم دا وجی نی یا دا یاری دا وجی یا تم دا نوکرے نا میو بس سبرا کی یا یر دا یری گی نو زکا پروٹوکول کئی او زمان دا دے حافظان و پروٹوکول دا اللہ دا پا رہی دا نپا تم یو نپا یر دا دا خدای دا پا رہی لوٹا والا شاگرد راز گلی لوٹا والا شاگرد راز گلی مٹ ننی سی غسل خانی تا شاگرد بوزی پلا رضا مطماندو تا چاہ رہی تا شاگرد او بیام والا خدای پاکی او دلیل ورکلی پاگی نیک برابر روانی هذا قرآن بركات في زمانه قسم لك هذا قرآن ببركات وتقرير ختمي هذا قرآن شريف دير ببركات وده طوله نغط بركات هذا قرآن شريف سده هذا تأخيري كوي غط بركات هذا ده چه كلم بنده هذا قرآن شريف تلاوت كي الله پا مخصوص طريقه دل خاص توجه ور كي
مخصوص طریقے سره الله خاص توجه ولا ورکه یو ځل رسول الله مبارک حضرت عبی ابن کعب ته عبی دل تراشا وی ما تا الله ویلی دی په الله ما تا وی چې عبی کینه و ورا چری تلاوت ورته وی الله زما نوم غشته دی الله سمانی وی او الله دی نوم غشته دی نو په جلا شو د خوشاله نه او عبد الله بن مسعود رسول الله مبارک فرمائی عبد الله بن مسعود راشد قران شریف تلاوت ہوتا وی زستا مخکی حکم علی کا اون دلا قران کو پتہ نہ دین دے پکار جتی تلاوت کے منگو وی دا خو ہم کے دبل چانے و انی اسمع انی احب ان اسمع من غیری دا خو ہم کے بل نے ورو وی ما تو قران شریف تلاوت شروع کو ہدی اچارو رسید کلا ويكون الرسول وتكون شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا نو يماتي مخي دي تورا سيد مبارك مسترغي وچتك لي في رسول الله مبارك في حسبك بس من كا كي ما وقت استرغو نو خير واني كي ما امت با فنور خلق غوي كي دا قيامت فرض او زب خپل امت متعلق غويكم داغي خلاف غوي بكم كي ما وقت الدين ورسو ودي ابو جهل او ابو شيبه دي خلق قبول نك نو زګه وی فقیر رسول الله مبارک په جواز شو زمارونو قران شریف وینا کم کور کې د قران شریف تلاوت نه کل بیت الخریف لکه کندر چی کم کور کې د قران شریف تلاوت کیږي دغه د رحمت فرشته وي په دې باندې خدای قهر او غضب بنل کور کې د قران تلاوت او په بچو خامخا د قران شریف تلاوت کوي نو څومره چې کوم ماشومانو څومره ماشومان تاریخ سے پاره 22 ور دویش ماشومان د ناظرې نه پاره دي دویش او یو ماشوم هغه حافظ جوړ شوی دی نن به رب العالمین څومره خوشاله ستاسو نه بسونه خوشاله هدي محلی نه بسونه خوشاله ته ستاسو برکت دی کړه تاسو مینه کوي محبت کوي خپل بچی را لګي او حافظ صاحب او قاری صاحب نه بسونه خوشاله او د دې استاد نه حافظ صاحب وانا قاري عبد الحي ابن مسعود الله خوشال اغه نه خدای سونه کار واري ګوره سومره جمعه دونه کې داغه شاګردان خواري دي د قران شریف درسونه شروع دي دا خدای پاک فر دا داسې سلسله را چې دا ختمې دوه والا نه ده دا روانه سلسله دا ما نه دا سو خبره می تاسو ته عرض کړي دا ډېر ځاستړي ځکه چې ما تقریبا سهار اتو بجو نه واخلا تا یو لسو بجو پورې بلکې اوس په وانه یو لسو ترسه دلته په نومانی کې مې درس درې ګڼې تقریبا بیا زما کوړی تا د یوې یوې نیمې بجې نه په کم څلور بجو پورې دا په عمان د دوه ګڼې درس مې زده او پوره یوه نیمه ګڼټه یا کم وبېش دې طرف نه یوه نیمه مې د هغې طرف نه لګي نو ډېر زیات ستړی یم حافظ صاحب په ما ډېر زیات ګران دی او ځم پې ګران یم او تاسو هم الحمدلله زه چې ستاسو د جومات ته راشم ستاسو مینه وګورم نو زړه مې ډېر زیات خوشحاله شي ډېر زیات پرې زه خوشحاله شي نو ما ویلي مې هر څنګه چې لږ سات لخو شرکت به خامخا کړم نو ما خپل شرکت به کې وکړو لږ په لاره لیټ هم شم رش ډېر زیات په دې لارو کې الله پاک دې ستاسو دا مدرسه کامیابه کړي الله پاک دې ترقي نصیب کړي او الله پاک دې حافظ صاحب لا دعا وتو کې حافظ صاحب جی اکبر حافظ صاحب لا چې الله دې په عمر کې د دې قرآن په خدماتو کې ډېر برکتونه واچي رب العالمین د دوالو جهان خیر او خوشاله نصیب وګرځول کی د والدینو ته دعا کوي چې الله ول روح صحتونه ورکي د درونو ته دعا کوي چې الله ول خیرونه عافیتونه ورکي او د دې چې څومره استادان دي او شاګردان دي الله یې ټول د خیر او د برکت او د عزت زندګی نصیب کړي خدای پاک د قران د خدمت د مزید توفیق ورکي خدای پاک دې د خپل بچی عالمان او حافظان او خدای لګي او الله چې دا کوم بچی حفظ کړي دي خدای قرآن وریاد کې او ته وته خد دور توفیق ورکې چې کوم ناظر اخوانان دي خدای حافظانه جوړ الله په دې محله او د محلي په ګردو نوا مرګرو باندې د خپل رحمتونو باران نازل کې کوم مشران چې له دې محله وفات شوی دي بعد مشران د پیجنم چې هغه وفات شوی دي مخکې به ودل ته مون سره ناستو الله دې مغفرت نصیب کې الله دې په قبرونو انوار نازل کې چې کوم جمدی دي الله دې روح صحتونه ورکې الله دا چې کوم ځوانان دي او نوجوانان دي الله په ځوانو کې برکات واچي خدای دا څومره نوجوانان دي چې دین ته توجه پیدا کړي دې دا قران د تلاوت سره محبت او شوق پیدا کړي دې دا علماء سره او د ګیرو د پټو د دیندارۍ سره مینه او شوق پیدا کړي
او خدای پاکا چې کم سکول کې سبق وي یا په مدرسه کې په کالجونو کې نو خدای ټول په خپل خپل سبقونو کې کامیاب کړي د سکول دا بچی د کالج دا بچی خدای دیندار کې منګوزار کړي خدای زاکرین کړي او خدای زمون دا کشر کول د موبایل او د نت د شر نه وساته د به عین مو ساته د فسق او فجور نه رب العالمین په نام مات کې وساته ټول دوستان چې څومره راغلي دي الله په یو قدم مناجر ورکړي الہ العالمین دې دعاګانې قبول کړي خدای ټول د پریشانونو وساته مون خدای د حاسدین او د حسد نه وساته د شریان او د شر نه وساته د بد نظر او د بد نظرونو نه وساته د چا یو بل سره روانې دښمنۍ طلب غنې وي رب العالمین فروغ و باندې بدلې خدای زمونږ د ځنکدن او د قبر د عذابونو نه امن امان نصیب کړي او د محشر په لویه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنډې لاندې جنت ته داخل کړي او خدای د پیغمبر مبارک د سنت او تابعداري نصیب کړي خدای د هر قسم ګناه او د فتنو د دنیا او د آخرت نه امن او امان نصیب کړي او د دې دوستانو په لږ کې څه حاجات وي الله پی ولا پورا کړي د زنانو په سرونو د حیا او د پردې صادر واچي او د بیزت روز نه رب العالمین افامل کې وسار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين.